اوته څنګه یې چیدا ډیر دغه دا شاخ دې لاندې تصویر نه د لګې دی هیڅ هغه جوړ یو بار ستر سره دا شاخ دې نه چا وکړ چې مې خوخه چې ته څه مسافر ته څه چې دلته راشه کنه بالکل زه غواړم چې راشه وته خبره او دا د زه په تلیفون نه هاو کې دا کوم څه کې راځي دا زه دا هغه سره خیر آباد نه چې راوړې کوم سره دی یو چر نه ما څه سره سره ما نه وځه دا خیر آباد د انګری مال سره دی استاد د اپراتیو دی ګسو دی استاد دی دا علاقے نے راپور نہ تعلق تھا گاؤں رندام نہ پتہ کیا پہلا میاں جی پنجاب میاں جی لالا مسا میاں جی قرآن دنوں کیسے بے رغل مقبلی پختونخوا تھا میاں جی کے بھی دیتا اور پتی دے کہ ان شاء اللہ جی منگ دیر سکار روا دے من خب پشا لے وہ آتی فضل دے یہ سکتا مسافر مسافر سکتا ہے کہ سلامی ہو سکتا ہے آو جی بار دیر شتا دے یاران دوستان شتا اوٹلو کی دی سعودی کی دی مسکت کی دی انگلینڈ کی دی او دی ٹور دا دے بعد اپنا اے ما دے مقصد دا میسج دے کہ منسری دا ملگرے ملا شوے دے اے دے دی مقصد دی من دے سٹاف دے مقصد دی میا جی کے بھی کے دے مقصد ٹول تا و سلام دے اون دے میا جی دے کے پیگے او جی لو کی کو دی میا جی دی لو تے کی دے او دو آر سی ادرے کے تو تو سو سابون دی پروتیو دی او شای دار کی وقت کی جو آج جس نے سبب السلام علیکم میں اسمین خاں کے ماں دیا کہ اس حضر ساتھ منگا کے پی کے میاں جی کے پی کے چکم دے دے چارہ جا خشتے دے اور تا تو ٹولو ملبر تفاظ تھے چکم بار یا ٹولو تاول سلام ہم دے کہ تا سو بیا ترات لے شے ہر ٹیم تا سو اخپل زے دے پردے زے دے نہ دے ہر ٹائم تا تو تدا دے گلابی 24 گھنٹے سروس تے خدا بھائی جان تا تو فرینڈ دے ودا شاد منگ تا تو ملگری منگ تا دے ز پر گانی دے ز اونر دے مس از استاد ہاں استاد دا تا سمو دا شلا کر تے دا او الحمدللہ دا منگ فلار نگا دا وقت دا کار بعد دے دا منگا کے بھی کے اول دل بند کر شروع کرے لگ سر جو خبر اپ کو لگ صحیح بس سے ہو گیا نا دا ایریا سمے ہوتا ہے خلق دا 2 کلومیٹر مخ کے راجی نہال پور ودوائی ہر گل کری مین جی ٹی روڈ باندھے جہانگیر نے 2 کلومیٹر مخ کے جہانگیر نمک کی سبزی منگا اوکاڑا بائی پاس باندھے ہوٹل دے اوکاڑا گیٹ نمک کی چکن دے گمبر بازار دے اگے سر ہوٹل جی ٹیسٹ پم دلتا کہ تاسو ان شاء الله ضرور محسوس کرے ضرور بلکہ مس کرے بہنا او ان شاء الله دے بہن دے پھے نو سو سپیشلی ٹولو تا دا خواس کو سی پر ادلوں کی ٹیم کی چ کلم بار نہ رسے نو سٹیپ دی اٹھل کام اس کم ضرور کرے قانون سے کرے او بوس کے تو سی دے مو تا سے مستل
بس زاد مو داسي لك والله. تمام. لا خوب تمام. أسيما تبغى استاز دام زيكور إسراف باكستان. نو يم چې دي ته پاکستان یې د پاکستان باندې چې تا مایه نو ما ته وګوره چې کله چې کتي کدي له کتي او سات دا دې دې ښه خبره مو ته ته ما دې نه سپارې وګوره نو خارې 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 وخت څنګه دی دا وګوره مې وګوره لا کوم څه دې نه Call them.